د چکه سر په کنده باندې د جی پراوان دی او داسې خول پول دی نو دا شعور موږ د چرته نه راوړو بیا کله وای اکسیډنټ شو کله وای خلک پکې تاو دا اوس د حکومت ذمہواري ده که دا زموږ د عام وګړو ذمہواري ده او د روډونو مو دا حل دی جی دا زموږ د ګاډي دا ټیر چې دی دا خالص په دې باندې ته به وایې که لاړو او یو لوی کندې او ګهې ته پرېوتو زه دا خواست کوم چې بلها سیاست مدار راځي څوک یوه دعوه کوي څوک بله دعوه کوي زما جنت جنت وطنه ما غریبي ستا په کوڅو کې نه پرېږدي نه په دې ښکلاګانو کې اوس هم د بنیادي بشري حقوقو نه محرومه ګرځو دا زمونږ د چکېسر روډ دی چکېسر کې هم لوی لوی نومونه پاتې کېږي هسې په دې شانګله کې ډېر لوی لوی خلک دي چې سیاست هغو چرته چرته ونه رسول خو زما غریب پولیس زما رور اوس هم په دې حال باندې دی دا تاسو ګورئ چې دا جیپ د خدای پاک پاسره باندې را روان دی ټالۍ خوري چولونه کوي دی به داسې د چکېسر په کنډه ور اوړي او آخوا به مارتونګ ته ځي خدای خبر چې دی به څه حال کې رسي پخیر علی پخیر علی کاکاګانو رالی خیر ټیک الله تعالی دې دا په خیر خیرت سره وسي دا جی آشیای خوردونوش د خوراک څخه څیزونه دي هم په دې جیپانو کې وړي ډېر په سخته باندې دغه غرونو ته یې رسی خو بیا هم چاته وویو چاته لاړ شو هر هغه سړی چې موږ یې منتخب کړو نو هغه بیا هغه پستې کرسۍ سوپې ایوانونه چې ووینې نو بیا ته دا ځپلې خواره شانګله هیروي دا د کولې مزدوران ته بیا هیروي زمونږ یوه هڅه ده چې هر چاته یو پبلیک اویرنس یو پیغام ور ورسو باقي په تاسو باندې ده دا روډوم نور ګډوډ دی نو ډېرې خبرې نشو کولی هسې نه چې موږ ګډوډ شو خاده باد او بریالي اوسئ.